تاسو ته به مخکې نه څنګه پته لګي چې آیا ستاسو چینل به مونټایز شي او که نه ریجیکټ نشي چېرته. ځکه ډېر داسې کسان دي چې هغوی په خپل چینل باندې محنت کوي، په میاشتو څه چې په کلونو محنت پې وکړي، خو کله چې دوی 1000 سبسکرایبرز او 4000 غنټې واچ ټایم پوره شي او دوی چینل مخکې لاړ شي د مونټایزیشن دپاره، نو هغه ځای کې د دوی چینل مونټایز نشي او دا ریجیکټ کړي. ځکه کله چې تاسو خپل چینل مونټایزیشن دپاره ولګئ، نو دا سره یو سیسټم نه یا AI نه یو بل ټولز وغیره نه چې هغه ستاسو چینل مونټایز کړي. دا ریل زموږ او ستاسو په شان انسانان ورته ناستي، هغوی ستاسو چینل وګوري، ستاسو په چینل کې چې دغه خبرې وي که نه، دا کومې چې اوس مخکې موږ درته کوو، نو ستاسو چینل په یو قانون هم نه مونټایز کېږي، هسې ځانونه پرې مه په عذابوئ. هغه خبرې اوس کومې دي؟ په فرست نمبر باندې ګوره دا خبره چې کوم ده کنه ډېر خلک دا اګنور کوي، دې ته سره خیال هم نه کوي. نو اور لو کوالټي چینل بینر، ستاسو چینل بینر چې کوم دی یا خو په خلکو نه لګولی، ځکه دومره یې د لاسه نه کېږي. غواړي چې د چینل نه ارنینګ وکړي، کامیاب شي په یوټیوب باندې، خو چینل بینر ته یې د لاسه نه کېږي، یا پرې لګوي نه، او که ویې هم پرې لګوي نو هغه دومره لو کوالټي وي، بېکاره چینل بینر وي. دا به تاسو ته معمولي خبره ښکاري که نه، خو د یوټیوب کوم ټیم چې وي ستاسو چینل ګوري، هغه دې خبرې ته هم ګوري. په سیکنډ نمبر باندې لو کوالټي پروفایل آیکن، ستاسو پروفایل آیکن چې کوم دی که نه چې دا چېرته لو کوالټي وي، اکثر له داسې کسانو چې هغوی پرې واړه واړه لیکل کړي ښکاري نه، او که مین پرپز چې د چینل وي که نه هغه چاته د دې آیکن نه معلومیږي نه، او بالکل داسې معلومیږي چې دا کس ډېر زیات ناراسته دی او د سره سیریس دی نه دی د کار په باره کې. نو کله چې هغوی دا وګوري، دا ډېر غلط اثر ستاسو په چینل باندې غورځوي. بله په دریم نمبر باندې جنریک چینل نیم، ستاسو چینل نوم چې کوم دی که نه چې دا جنریک نه دی. جنریک مطلب دا نه چې هسې د ځان نه فضول نوم ورته موږ دی، بیکار نوم ورته موږ دی، داسې نوم ورته خوښ کړئ چې هغه په خوله باندې ښه لګېږي. داسې نوم ورته خوښ کړئ چې تاسو پته وي چې په هغې باندې بل داسې غټ چینل نشته دی. لږ سوچ پرې وکړئ، خیر لږ ټیم دې درنه والي، چیټ جی پي ټي سره سلا مشوره وکړه، خو د ځان نه بیکار نوم مه ورکوه. دا چې کوم دی که نه ګوره چینل بینر شو، چینل آیکان شو، او دغه نیم شو، دا موږ تاسو وړې خبرې ښکاري، خو دا وړې خبرې نه دي، دا ډېرې غټې خبرې دي. دې په وجه باندې ستاسو چینل ډیمونټایز کېدلی شي. کله چې بیا خبر راشي د اباوټ سیکشن یا ډسکرپشن، نو دا ورکې ډېر خلک امټي پرېږدي، یا ورکې یو څو خبرې ولیکي نو اور امټي اباوټ اور ډسکرپشن. دا اباوټ او ډسکرپشن وایي څه دی؟ په همدې چینل باندې موږ یو ویډیو اپلوډ کړی دی چې تاسو به چینل څنګه جوړوئ، په هغې کې هم درته موږ ویلي، هم په کورس کې هم درته موږ بار بار دا ویلي دي که نه، د چینل اباوټ سیکشن لکه څنګه چې د ویډیو وي، دلته چې کله چینل ته راشئ که نه، پر مور باندې کلیک کوئ یا په اباوټ باندې تاسو کلیک کوئ، نو تاسو به اوس وښکاري دا چینل دی، سوري دا څه شی دی؟ د چینل ډسکرپشن دی. او دلته مونږ لیکلي دي چې په دې چینل کې به تاسو ته څه میلاویږي، دا چینل د څه په باره کې دی. نو کله چې د یوټیوب ټیم ستاسو چینل چیک کوي، نو هغه دلته هم راشي وګوري چې د په خپل اباوټ سیکشن کې څه لیکلي. نو چې تاسو لیکلي نه یا، نو هغوی ته بیا د دې نه آیډیا نه کېږي، آیډیا نه کېږي، هغوی سره کافي معلومات ورسره نه وي. نو په دې وجه باندې یا خو ستاسو چې کوم د چینل مونټایزیشن دی دا لیټ کې ډېر زیات ټایم ورکوي لګېږي، او یا د داسې شي که چېرته مطلب چینل بینر هم صحیح نه دی، آیکون هم صحیح نه دی، دا چینل بینر دی تاسو ښکاري دا، او دا چې کوم دی که چینل آیکن دی دا هم صحیح نه دی، او ډسکرپشن هم صحیح نه دی، نو ستاسو چینل دې سره ریجیکټ کېدلی شي. بله خبره دا ده که نه، په پنځم نمبر باندې نو کسټم هینډل اور یو آر ایل. کسټم هینډل څه ته وایي؟ که تاسو وګورئ په چینل کې اکثر له کسانو دا چې کوم دی که نه همداسې کړي، لکه فار ایګزامپل هغه د چینل نوم دی اسد ټي وي، نو اسد ټي وي او دا چې کوم دی که نه کسټم نه دی، یعنې مطلب دا یوټیوب د ستا لپاره خوښ کړی، تا په خپله خوښه باندې نه دی خوښ کړی، دا به ته ایډیټ کړې، دا هماغه ځای نه دا ایډیټ کېږي، په اسانه باندې ایډیټ کېږي، د خپلې خوښې به ورته ورکړي. زیاتره خلکو داسې کړي، لکه سلیبریټي نیوز کیبل اوس ما چیک کوو نو همداسې وی، همدغه شانې خلکو پرېښي، څنګه چې ورته بای ډیفالټ یوټیوب ورکړي بس هماغه یې پرېښود. دا ډېر غلط عادت دی، دغه شانې مه کوئ. چینل هینډل چې کوم دی که نه دا اوس وګورئ، زموږ د چینل نوم دی عبیدعلي میسټري، نو دلته ولې موږ چینل هینډل هم همدغه ورکړی دی @the_rate_of عبیدعلي میسټري. د دې فایده څه دلته تاسو ته ښکاري که نه، د دې فایده دا داسې کار کوي لکه د یو لینک، دا تاسو سرچ کې چاته ورولېږئ، نو هغه چې کله دا سرچ کې صرف او صرف ستاسو چینل به راځي په سرچ رزلټ کې، د بل چا چینل نه راځي. نو دې ډېرې زیاتې فایدې دي. خیر دغه شانتې نه کېږي چې کله ستاسو دا هر څه صحیح او د یوټیوب ټیم راشي هغه وګوري چې د خو دا کسټم یو آر ایل ورکړی نو ستاسو چینل نه مونټایز کوي. نه دغه شان نه چې نه مونټایز کېږي، کېدای شي په هماغه ټیم باندې مونټایز کړي. خو ګوره چې کله تاسو د دې ټولو خبرو خیال ونه ساتئ که نه، دا هم دې صحیح نه دی، دا هم صحیح نه دی، دا هم صحیح نه دی، او بیا په مور باندې کلیک کړي، دا ډسکرپشن هم صحیح نه دی، نو چې کله دا ټول ریوځی شي دا غلط اثر غورځوي. خو زموږ دغه چینل دی
چې تقریبا په 18 ویډیو باندې 15,000 سبسکرایبرز دي. اوسه پورې د ارنینګ کېږي، اوسه پورې پې ویوز راځي، ښه ویوز پې راځي. خو په دې باندې په موجوده وخت کې زه کار نه کوم، ځکه چې زموږ آلریډي کارونه ډېر زیات دي، یوټیوب آټومیشن او داسې نور. د یویل انګلیش کوم چې تاسو مین چینل ښکاري، غټ چینل ښکاري، کېدای شي چې په دې نږدې وخت کې په دې باندې مونږ کار پرېږدو، ځکه چې هغه طرف ته الحمدلله زموږ کارونه ډېر زیاتېږي. ها اوس راځو شپږم نمبر خبرې ته. نو unverified ایمیل اور نو ټو سټپ ویریفیکیشن. کله چې ستاسو په اکاونټ باندې ټو سټپ ویریفیکیشن آن شوی نه وي که نه، نو تاسو خپل چینل مونټایز کولی نه شي. ټو سټپ ویریفیکیشن یو قسم ته سیکیورټي ده چې دا په هماغه ځای کې تاسو ته ښکارو ډېر زیات په اسانه باندې کېږي. خپل نمبر به ورکې او ستاسو چینل به ویریفای شي، ستاسو ایمیل به ویریفای شي. په اوم نمبر باندې بیا دی فولي اے ای اور ان اوریجنل کانټینټ. که چېرته تاسو ټول په اے ای باندې کار کوئ یا ستاسو کانټینټ اوریجنل نه وي، ان اوریجنل وي، نو دا نه مونټایز کېږي. د اے ای باندې د کار کول مطلب دا نه چې ستاسو په ویډیو کې اے ای وي. زموږ په هر یو ویډیو کې اے ای وي، په کم کې ډېر، په کم کې زیات، خو مونږ اے ای په صحیح طریقې سره استعمالوو. په کورس کې دغه طریقې مونږ آلریډي تاسو ښودلي، بس په هغې باندې تاسو کار کوئ. ګوره ښه دلته زموږ یو ویډیو ده، زه دا تاسو ته لږه پلی کوم. In a stunning twist to the ongoing legal saga of music mogul Sean Diddy Combs, new developments have surfaced from inside the federal prison system. ګوره دا چې کوم دی که نه، د دې ویډیو سکرپټ چې کوم دی دا مونږ په اے ای باندې لیکلی. په دې ویډیو کې چې کوم ویډیو فوټیجز دي که نه، مطلب ایډیټنګ، دا په ایډیټنګ کې هم مونږ د اے ای نه کار اخیستی، په تمنیل کې مونږ د اے ای نه کار اخیستی دی، او بیا په اپلوډ کولو کې دی چې کوم میټا ډیټا، ټایټل، ډسکرپشن، په هر څه کې مونږ د اے ای نه کار اخیستی دی. خو مونږ دا مطلب فولي اے ای نه ده، فولي اے ای دم او فولي اے ای نم ده. اے ای مونږ استعمال کړی ده، خو په صحیح طریقې سره م استعمال کړی ده، په هغه طریقې سره په کم کې چې کم چې زموږ نه یوټیوب غواړي. په دې کې هیومن ټچ شته، یعنې مطلب که دا ویډیو څوک ګوري که نه، نو هغه ته فایده رسیږي. که دا ویډیو څوک ګوري که نه، هغه دا انجوای کولی شي او هیومن ټچ ورکې شته، هغه ته دا نه معلومیږي. په دې کې دا اواز چې کوم دی دا هم د اے ای دی، ځکه زه خو ورکې نه یم راغلی مخامخ که نه، او دا اواز چې کوم دی دا زما اواز نه دی، دا د اے ای اواز دی. خو چې په لنډ الفاظو کې ورته وایم که نه، اے ای ورکې استعمال شوی ده، خو په صحیح طریقې سره ورکې استعمال شوی ده، هیومن ټچ ورته مونږ ورکړی دی. نو کله چې ستاسو یو داسې ویډیو چې هغه ټوټلي په اے ای باندې جوړ شوي وي، او کله چې څوک ګوري نو هغه دا سوچ کوي چې مطلب دا څنګه ویډیو ده، دا خو په اے ای باندې جوړ شوی، هغه ته دا معلومیږي او د هغې ویډیو په اسانه باندې پته لګېږي، نو هغې ته ان اوریجنل، هغه اوریجنل ویډیو نه وي، هغسې نه مونټایز کېږي. نو که دغه شانې کانټینټ بیا ستاسو وي، سوري دا ویډیو چې کوم دی دغه شانتې نه، څنګه چې درته ما وویل که هغه شانتې وي، بیا ستاسو ویډیو نه مونټایز کېږي. په اتم نمبر باندې ریپیټیټیو او ریوز کانټینټ. د ریپیټیټیو او ریوز باره کې خو مونږ درته ډېر ویلي. د ریپیټیټیو مطلب دا دی که نه، لکه زیاتر خلک وایي چې مستر بیسټ وایي چې څوک هم زما ویډیو اپلوډ کوي نو زه هغه ته سټرایک نه ورکوم. مستر بیسټ څوک دی؟ د دنیا یو مشهور یوټیوبر دی، دغه په ویډیوز باندې په میلیونز کې ویوز راځي، په سلګونه میلیونونه ویوز پرې راځي. نو بالکل هغه به خلکو اپلوډ کولی او مونټایز کېدلی به. خو بیا داسې کاره شو که نه، څنګه چې تا اپلوډ کړی داسې زه هم اپلوډ کوم، بل هم اپلوډ کوي، بل نو ډېر زیات خلک اپلوډ کوي، همدغه یو ویډیوز دی او هر یو کس یې راخلي. نو د هغې په وجه باندې په یوټیوب کې هسې ګن جوړېدو. نو یوټیوب وویل چې دا خو درته کاپي رایټ نه درکوي، کاپي رایټ سټرایک خو زه یې درته درکوم. نو اوس یوټیوب هغه شانتې نه مني. ریپیټیټیو او ریوز هغه کانټینټ ته ویل کېږي چې هغه بار بار استعمال شي، بار بار یوز شي. زیاتر خلک داسې کار هم کوي چې پخوانۍ ډرامې دي د پښتو هغه اپلوډ کړي. نو دا ډرامې دا ته هم اپلوډ کولی شي، زه هم اپلوډ کولی شم، بل هم اپلوډ کولی شي، دا بار بار استعمال شوي دي، بار بار دا اپلوډ شوي دي په یوټیوب باندې. نو دې ته ویل کېږي ریوز کانټینټ یا ریپیټیټیو کانټینټ. دغه شان کانټینټ تاسو نشئ استعمالولی. بیا د دې د استعمالولو یو طریقې شته چې ته نور خلک چې څنګه اپلوډ کوي که نه، ته به یې هغه شانتې نه اپلوډ کوي، ته به دا ټرانسفارم کړي. په دې کې چې کله ټرانسفارمیشن وي که نه، نو بیا دا مونټایز کېږي. اوس د ټرانسفارمیشن مطلب سره، د ټرانسفارمیشن مطلب دا دی که نه چې ته په دې کې خپل څه ایډ کړي، خو د خپل ایډ کولو د شاملولو مطلب دا نه چې بس تور کې د ځان نه سم ایډ کړي. د دې مطلب دا دی چې تور کې خپل ویلیو ایډ کړي، ته په دې کې بل څه ایډ کړي که نه چې هغې سره دا ویډیو دا ورسره نور هم ښکلي شي او خلک ورسره حیران شي او خلکو ته مطلب یو بل میسج هم لاړ شي. نو زه امید کوم چې په دې خبره باندې به تاسو پوه شوي اوسئ. بیا دغه ویډیو که دا ویډیو ده که مستر بیس ویډیو که هر یو ویډیو ده هغه بیا مونټایز کېږي، کمنټري ورسره وکړي، ښه ایډیټنګ ورکړي وکړي یا سم ورکړي وکړي، ته چې ورکړي مطلب خپله خواري ایډ کړي، نو بیا ته دا بالکل مونټایز کولی شي. بیا دی په نهم نمبر باندې نو کلیریټي ان تھیم اینڈ نیش. کله چې ستاسو په تھیم کې او ستاسو په نیش کې کلیریټي نه وي، یعنې مطلب صفاوالی ورکې نه وي، همدغه یو چینل دی کوکینګ هم پې اپلوډ کړي، انګلیش هم خلکو ته ښایي، یو څیز هم ښایي، بل څیز هم ښایي،
نو کله چې د یوټیوب ټیم راشي وګوري هغه چې دا څه کوي د ده خو دماغ خراب دی، نو بیا دغه شان چینل نه مونټایز کوي. نو کوشش کوئ که نه په یو چینل باندې یو نیش تاسو چلوئ. په 10م نمبر باندې او دا ډیره اهم خبره ده، anything that has low effort even if it gets views in million. هر هغه څیز چې په هغې کې لو ایفرټ وي، د لو ایفرټ مطلب دا دی چې په هغې کې خواري او محنت ورکې نه وي، که په هغې باندې په میلیونز کې ویوز راشي، په میلیونز کې به سبسکرایبرز راشي، هغه چینل نه مونټایز کېږي. زه تاسو ته داسې چینل ښیم که نه چې تقریبا د 5 میلیونه برابره سبسکرایبرز یې دي او د هغې چې کوم دی که نه په هر یو ویډیو باندې په میلیونز کې ویوز راځي، خو هغه چینل چې کوم دی نه مونټایز کېږي. ولې؟ ځکه چې هغه لو ایفرټ دی. د لو ایفرټ اوس مطلب دا دی که نه زه ورته یو ځل بیا وایم، دغه شانې شوګانې دي او ډرامې وغیره دي د انګلیش، د اردو، د پښتو، دا تاسو راخلي. دا خو ستاسو ویډیو نه ده که نه، ستاسو کانټینټ نه دی. دا له اګزامپل در کوم داسې سم کیدلی شي، هغه تاسو راخلي، تاسو اپلوډ کوئ، په هغې باندې که هر څومره ویوز راځي ستاسو چینل نه مونټایز کېږي. بله خبره ده، فار اګزامپل تاسو د ټیک ټاک نه ویډیو کلیپس راخلي، شارټ ویډیو کلیپس، د یوټیوب نه، د فیسبوک نه، دا ته ټول راجمع کړي او اپلوډ یې کړي. صحیح ده، په دې باندې به میلیونز کې ویوز راشي، خو دا نه مونټایز کېږي تر څو چې تا په دې کې ښکلی ایډیټینګ نه وي کړی. که چېرته دا ټول کلیپ تا راواخیستل که نه، د یو ځای نه د کلیپ راوستل، بل ځای نه 10 دي، 20 دي، یو غنټه کلیپ دی، شارټ کلیپس تا ټول راوځي کړي دي، غنټه ویډیو ته جوړه کړه، 10 منټه ویډیو اته اپلوډ کړ، په هغې باندې په میلیونز کې ویوز راځي، نو دې ته ویل کېږي ریوز کانټینټ یا ریپیټیټیو کانټینټ، او دا نه مونټایز کېږي. خو که چېرته همدغه 10 منټه ویډیو دغه شارټس کلیپ دې ورکړي د بل چېرې، صحیح دی، په دې کې تا ښکلی ایډیټینګ وکړو، نو دا بالکل مونټایز کېږي. زه امید کوم چې په دې خبرو باندې به تاسو کلیر شوي یاستئ. دا خبرې خپل چینل نه وباسئ، انشاءالله ستاسو چینل به ضرور مونټایز کېږي. تھینک یو سو مچ.